پاکستان څخه د افغان زمریانو تاریخي لوبه ګټل د ولسمشر غنی تر څنګ د طالب مشرانو او نړیوالو غبرګون جنرال مبین وایي د مغرور پاکستان ښکرونه مو مات کړ. جزئیات همدلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. پاکستان څخه د افغان اتلانو د تاریخي بریا وروسته په ټوله نړۍ کې د افغان لوبغاړو ستاینې روانې دي. ګربز وویل کلونه مو دې ورځې ته انتظار کاوه چې بالاخره هغه ورځ راغله. کابل او نورو ډیرو ولایتونو کې طالبانو او خلکو په هوایي ډزو یا د بریا ولمانځله. د افغان لوبډلې په بریا د هندوستان ټول پخواني ستورو خوښي څرګنده کړې او افغان لوبغاړو ته یې مبارکي ورکړې ده. اوس راځو د افغانستان اړوند غبرګونونو ته. ولسمشر غني لیکلي، ستره او تاریخي بریا مو بختوره شه، ژوندی دې وي افغانستان. عباس ستانکزي لیکلي، د نړیوال آی سی سي کرکټ د لوبو په بهیر کې د ګران افغانستان د کرکټ د ملي ټیم تاریخي بریا د انګلستان او اوس د پاکستان په مقابل کې خپل ملي ټیم اتلانو د کرکټ بورډ مسؤلینو خپل ټولو باشهامته او د جګو شملو وطنوالو خویندو ورونو ته مبارکي وایم. الله جل جلاله دې همیشه خوشحالي او بریاوي را په نصیب کړي. جنرال مبین لیکلي، ټولو هیوادوالو ته د زړه له کومې د کرکټ په زړه پورې بریا مبارکي وایم. د پاکستان د کبر ښکر مو ور مات کړ. حامد کرزي لیکلي، د کرکټ د 500 ورځو سیالیو په نړیوال جام کې د پاکستان پر وړاندې د افغانستان د کرکټ د ملي لوبډلې د بریا له امله ټولو هیوادوالو ته د زړه له کومې مبارکي وړاندې کوم او د هیواد ملي لوبډلې ته د روانو لوبو په پاتې سیالۍ کې د لا زیاتو بریاو هیله لرم. انس حقانی لیکلي، زموږ کرکټ تر بل هر وخت په ښه وضعیت کې دی. په لومړي ځل مو د انګلینډ او پاکستان ټیمونه مات کړل. دا غټه کامیابي ده، ټولو ته مبارک وي. افغان مستعد خلک دي چې متحد وي او د ټیم په توګه کار وکړي، هر څه ممکنه وي. بلخوا بیا پاکستانیانو خپل لوبغاړي ته غوسه دي او وایي دا د شرم ځای دی چې افغان لوبغاړو تاسې ته ماتې ورکړه. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ، په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.